سراقہ ابن مالک مدلجی دا د مکی پا غٹو مضبوطو خلقو کیو مونږ چې وته غټ بدماش وای هغه وی ناستو ملګرو کې وی دی کې یو سړی راغی وی ما ته وی چې لکه په پلان کې لار باندې مې څه کسان ولیدل په اوښانو باندې سوارو د لرې ځای نه مې ولیدل هلکه دا محمد دی چتا صلی الله علیه وسلم وی دا ما خو شک راغی خو ما وی اس نه بل څوک رانه مخکې شي او انعام هغه نه ګټي ما وی نه دروغ مې ورته وی ما وی نه دا فلانکي اوس زموږ مخکې ووتل د مکې نه روان دي شام ته فلانکي اوس زموږ مخکې ووتل ما وی چې د دې خلقو پام غلط کما او زه لاړ شم او د انعام وګټم مې دا پلانکي اوس زما مخکې ووتل لږه مود ساعتو شو دا غوي ښه او صحیح څه موده مخکې وی چې مجلس کې د خلقو خبرې لږې قلارې شو نو غلې غوندې راووته وی کور ته راله وسله مې راواغېشته نیزه مې راواغېشته او یو وینځه ما ویا هغې ته مې لاړه شه او دا اوښه وباسه اس وباسه اس او دا د کوټې شاته ودروه زه په دروازه نه وځم که په دروازه وځم دا خلک را باندې پیږي نو اسې نه څوک رانه مخکې نه شي او انعام هغوی ونه ګټي نو اس باندې مې کته هر څه واچوله وینځې مې اس غلې غوندې وویسته او د کوټې شاته راته ودرو زه په کوټه به راوختم په دروازه راونوتم او په کوټه چې کوزېدم نو د نیزې هغه سوکه مې ښکته کړه په ځمکه مې ولګوله کوټې به دونه اوچتې نه وې ټیټې به وې زمونږ په وطن کې مې پخوا د خټو کوټې به داسې وې او په سر د پاسه مې پې ځان وروخوه یو ځمکې ته لاړم په اس مې خپه واچوله منډه به اس مې ځغلو چې کوم ځای راته هغه سړي قولو هلته ورورسېدم چې مې وکتل رسول الله مبارک دی ابوبکر دی او قافله راوړه ما یې کار وشو په خیر نیزه را سره ده بس ښه مضبوط دواړه به مړه کړم او د 200 اوښانو انعام به وګټم وی چې ورنږدې شومه نو داسې وخت و چې رسول الله مبارک کو شوي مونځ یې کو او ابوبکر صدیق یو خوا بل خوا کتل زه خو لرې ومه خو پوه شومه چې ابوبکر حضور پاک ته ووایي چې دغه د صاحب سراقه راغی وی په دې پوه شوم چې نبی علیه السلام ما ته وکتل او خیر یې وکړه او چې خیر یې څنګه وکړه نو په کلکه ځمکه بخاري شریف کې حدیث دی ښه کلکه ځمکه و مضبوطه په هغې کې زما د اس مخکنۍ دواړه خپې تر کونډو پورې ورخښې شوې او زه سردلان دې پړ مخې د اوښ د اس نه پرېوتی کلکې ځمکې ته ګوره حتی ساخت یدا فرس فی الارض فبلغتا رکبتاه زما د اس مخکنۍ خپې په هغه کلکه ځمکه کې داسې ننوتې چې تر د کونډو پورې شوې ښکته دې سردلان دې پرېوتی زه خو پوه شوم چې دوی خیره وکړه وی ما ورته وی چې زه پوه شم چې ما ته هم خیره وکړه بس داسې وکړې چې ما معاف کې او زه واپس کېږم وی رسول الله مبارک معاف کړم چې ټیک ده معاف یې کړم زه وباسه اس دی وی چې اس له مې چک ورکه واګې له قیزې له نو د اس خپې راووتې نو دی به جواري کوله پالګیري به یې کوله نو یو بټوه وه را سره په هغې کې غشي پراتو هغه غشي بیا وړقول نو یو به یې ترې راوویسته نو که په هغې به یې لیکلي و چې نعم دا کار کوه نو بیا به یې کوه او که په هغې به یې لیکلي و چې لا مه کوه بیا به یې نه کوه اوراندازي وی غشي مې راواغېشتل داسې مې وړقول چې ورېږه حمله وکړم که نه نو وی چې غشي ته مې دننه لاس په سترګې پټې کړې راو مې ویست په هغې غشي راووت په هغې یې لیکلي و چې لا ورې دا کار مه کوه
هلته مې رسول الله مبارک سره وعده وکړه چې ما معاف که زه واپس کېږم غش یې م راته وایي چې مه کوه خو ما وی راشه سل خان ډېر شی دی سل په یو کې او سل په بل کې وی بیا مې په اس باندې خپه واړوله او بیا مې اس توله کړ چې مې توله کړ رسول الله مبارک بیا راته خیره وکړه وی بیا زما د اس خپې په هغه کلکه ځمکه کې بیا وردنوتی د مخکې نه اشد من الاولا د لومبي نه سخت حالتو او په یو درز لاندې پرېوته ما بیا رسول الله مبارک له آواز وکړه چې صاحب دوکه شم معافي غواړم دې ځل بیا حمله نه کوم خو معاف مې کا نبی علیه السلام مې ډېره خره معاف کړه ده اصله مې بیا چک ورکه اس خپې راویستې وشاڼېده غشي مې بیا وړقول په هغه تیلی کې ګورم چې غشې څه وایي چې سترګې مې پټې کړې او غشې مې راویسته نو بیا هغه غشې راووت چې په هغې یې لیکلي و چې لا مه کوه ګورې دا کار نعم والا راونوت چې وکړه لا مه کوه یاره چې ګورم چې اس مې غیبېږي غشم وی مزه خو مخکې 200 اوښان دي نو بیا مې په اس باندې خپه واچوله او چې بیا مې اس ور خوشې که او ورنږدې شومه نو ټس شو چې د اس خپې په ځمکه کې د هغې نه زیاتې ورننوتې او چې خپې مخکې ننوځي سر د لاندې پړ مخې راوغورځېدم بس نیده مې خو غورځوله ما وی دا درېیم ځل و بس دا نیده مې غورځو ما معاف کړې رسول الله صلی الله علیه وسلم معاف کړم صحیح ده زه معاف اس مې راویستم ورلم حضور پاک ما وی داسې وکړه ما معاف زه دې معاف کړم او ما معاف کړې خماله یو صلح ولیکم ځان سره وی نبی علیه السلام مبارک راته د سرمن یو ټوکړه وه او په هغې د پاسه ولیکله چې د ما طرف نه به ته هر ځای په امن یې ځه تا ته مونږ څه نه وایي په امن په حضور پاک راته یو خبره وکړه وی یو به شاته زمونږ دفاع کې ما چې ښه او واقعي چې زه واپس شومه نو چې څوک به راله مخې له راتلل په نبي علیه السلام پسې ګرځېدل نو ما به ورته وي دا لار مې کتلې ده نور دروغ خو دي کافرو به م نه وي دا به مې نه وي چې یا په دې لار کې حضور پاک شته او یا نشته ما به دا لار مې کتلې ده نو بس خلک به پوه شو چې په دې لار نشته ګوره د الله شان ته هغه انسان چې د پیغمبر مرګ پسې انعام پسې اوتی دی الله د هغه لارې حفاظت د هغه په برکت کوي سر دشمن دی وروسته د پیغمبر څوکیدار دی چې خلکو ته مې دا لار مې کتلی څوک به پرې نه تلل وی د دواړو جهانو مبارک سردار ماته وفرمایل چې سراقه ستا په سر د کسرا بادشاه تاجینم او ستا په لاس کې د کسرا بادشاه بنګړینم کسرا د فارس بادشاه ایران او کوفه او بصره او کویت او کردستان او دا علاقه دې ته به پخوا فارس وی او کسرا داسې بادشاه د فارس لکه نن چې د امریکې باچا دی دو بادشاه وی په هغه زمانه کې یو روم یو فارس روم او فارس داسې لکه روس او امریکا دواړه سپر طاقتونو وی ما ته رسول الله مبارک دا وی چې زما خو دله کاغذ ولیکه او په امن شوې د موږ د طرف نه ته زما د لار دفاع شاته ما پسې کوه خو ستا په سر د کسرا بادشاه تاجینم لاس کې د هغه بنګړي وینم وی چې واپس شو نو ما له خندا راله چې ګوره که نه نن خو دومره کمزوره چې په خپل وطن کې د دې نشته او دعوې دونه غټې غټې کې دونه غټې ده الله دغه سراقه بیا رستو خدای مسلمان که رستو او بیا وره چې مسلمان شو د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې د کسرا بادشاہي فتح شوه هغه سپر طاقت ختم شو بادشاہي لاړه ختمه شوه او چې کوم جنگي جرنیلو
چا چې د علاقه فتح کړه سراقه پکې په دغه لښکر کې دی مسلمان شوی نو هغه ته وی ته دا مهرباني وکړې چې د کسرا کم خاص سامان دی دا بچا یو قاصد لور کې چې فټافټ مال مدینه ته راورسي او سراقه به راولېږي حضور پاک دا د هجرت په موقع فرمایلی و چې ستا په سر د کسرا تاج نم او ستا په لاس کې د هغه بنګړي نم نو هغه د کسرا هغه خاص سامان په یو بکس کې بند که او قاصد لی ورکوي مدینې ته وړه او سراقه ته وید په لښکر کې وی سراقه ته ځان مدینې ته رسوه امیرالمؤمنین غوښتی چې سامان ورسېدو حضرت عمر کولو که بنګړي پکې نو قاصد ته وی شابه بیا ځان رسو او جرنیل ته زما ووایه چې دې کې د کسرا بنګړي نشته حضور پاک د بنګړو ذکر کړی دی چې واپس لاړ سامان یې ولټو بنګړي پکې راووته بیا قاصد لور کړل او مدینه منورې ته ورسول حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د مدینه خلق راغونډ کړل په مسجد نبوي کې او لوی جلسه جوړه کړه وی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زړه ارمان پورا کومه سراقه سیدر طویل د هجرت په موقع وی ماته فرمایلی چې ستا په سر د کسرا تاج اینم ما تخکاری او ستا په لاسو کې دغه بنګړي وینم وی بنګړي د سرو زرو سړو له ګناه د ناروا دي خو سراقه د رسول الله مبارک هغه ارمان رښتیا کوم هغه پوره کومه دلته راشه چې دا تاج د کسرا در په سر کم او دا بنګړي درته په لاس باندې کم چې حضور پاک کوم ارمان کړو چې هغه پوره کم درته